په بخ خوار وي چې هوښیار وي خو کمعقل دنیاګۍ خوري او د ازل نه دغه چل دی کارغه غول خوري او کټي پی او کم یو عمل دی چې سیلی نه وي کوم یو عمل دی چې سیلی نه وي او محنت او زیار په غره کې لار جوړوي او کرکه سبب د تباهۍ جوړیږي مینه په کاڼي زړه کې لار جوړوي او یوه قطعه بله چې د خپلو ملي ګټو د ګټلو چلې نز ده د خپلو ملي ګټو د ګټلو چلې نز ده چې چا په ځان پسې کړل نه په هغو پسې ځي او ځانونه تاواني کړي پښتانه د بل په ګټه واده د سدوزو وي او ګډېږي مدوزي او بله قطعه ده چې په اسلام باندې د خپله سره تیر یو چې د مال خبره راشي په شا کېږو او په حجونو تبلیغونو ډېر مین یو خور چې خپله برخه غواړي خفه کېږي او ای پښتونه ای جاهله مسلمانه ته به څو پورې د غیرو ګوډاګی او خپل پردي کې امتیاز کولی نه شي بس خواسې د ړانده د لاس غرګی او د خپل سپي په سر چې لاس په مینه کېدم د خپل سپي په سر چې لاس په مینه کېدم عقیدت نه سم د ځمکې سره لیو شي او که اشرف المخلوقات ته ځان حلال کم هسې وینه به مې هېڅ بې عزت وشي او زه مینه ویشم خو د بل نه مینه هم غواړم زه مینه ویشم خو د بل نه مینه هم غواړم چېرته چې مینه نه وي هلته کې مې زړه نه لګي او په هغه ځای کې ناسته نه کوم سا مې وځي چې په چا ښه نه لګم یا راباندې ښه نه لګي یا راباندې ښه نه لګي او په یو حال کې مې خوښه دوه رنګینه د ملګرو په یو حال کې مې خوښه دوه رنګینه د ملګرو پرېږدم بریتو کې تور او سپین په زور ترېنه وباسم او چې کله په مقدار کې سپین د تورو نه سیوا شول نو سپین به پکې وي او بیا به تور ترېنه وباسم او بریت مې تور دي خو د سر ویښته مې سپین دي او زما برید زما د سر نه کشران دي او مودې وشوې زه لا هغسې ماشوم یم خو همزولې مې زما نه مشران او نن په یو بورډ مې دا تحریر ولیدو د کیمرې سترګه ګورې تا ته ګوري او ما زړه کې وویې په دې شکر کوه چې تا ته نه ګوري او ما ته ګوري او مخله یې د مینې لیو ورکړی و پټې یې ساتلې رانه کرکې او اوس به په صفا لاره مزل کوم لړې وې نه لارې رانه ورکې او د دشمن چړې مو شوې په مرو پڅې اومو نه کړي اتفاق طرف ته هڅې او په هر حال کې درد زمونږه مقدر دی که د ښۍ ډډې لولې او که د ګڅې او یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې په غلا راشي کور تاله کې سامان لوټ کي او بل غل هغه وي چې موږ یې منتخب کو هم مو لوټ کي او هم مو ځان ته پسه لوټ کي او حق اخیستی نه شو حق په سوال غواړو چینګې خولې ګیلو له پیدا شوي یو او تل به د غټانو چاپلوسي کوو او موږ شکریو له پیدا شوي او حساس زړه ویښ ضمیر اعلی کردار او وفا مینه دی اصل دولتونه د بنګلو نه علاوه او ما ډېر غریبان ولیدل حیران ګوته پخله شوم دا ټول ورسره نه وي د روپو نه علاوه او نصیحت پرېږده د ځان اصلاح دې وکړه چې ته سم شي یو ناسم به پکې کم شي او هر یو تن چې د خپل کور مخه جارو کي دې کې شک نشته چې پاک به ټول عالم شي او دغسې دا یو څو روماني قطعې چې وړو خبرو مه مرورېږه او د زړه ورته مې نه لټ شته نه کونډه شته بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږه او چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږې ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوي څومره مزه کړي کله کله درنه ځکه مرور او داسې پیمانه د حسن چرته ده څوک چې پې د یار د ښایست طولو کي او ستا لشې لشې ازغي ازغي باڼو باغ ته لکه څوک د غنو شپولو کي او ګرانه یاره څنګه به مې یاد نه یې څومره احسانونه دي راپورې دي او ته د نورو خلکو غوندې چرته یې او که نه دا ستا خبرې نورې او وخانده د زړه دنیا مې ورانه کا پړق شه ګړه زهار شه تندرونه شه او ښکیل مې که په پیچو خمو زلفانو کې دار شه هتکړۍ شه زنځیرونه شه
او بیا یې په کجلو سترګې تورې کړې. ګوره انحراف یې د قانون کو او ځان چې سنبال په آینه کې کړو. رب ستا تخلیق کې بدلون او تا واده وکړه چې ټول عمر به ستا یم. ما ویل ټیک ده خو په عمر څه اعتبار دی، یو لحظه زما د خوا نه لرې مه ځه، زندګي خو د یو څو ساګانو شمار دی. او تا ویلو چې در به شم جانانه، ورځې تېرې میاشتې تېرې شوې کال تېر شو او زما سترګې په جړا جړا ړندې شوې، په ګریوان مې په شبو په شکال تېر شو او ته مې یار نه شوې، ټول کلی مې دشمن شو. عجیبه غوندې عمل را سره وشو او د ټول عمر کړاوونه مې سینې وړل، د شیطان په شانې چل الله سره وشو او ټولې خوشحالۍ جانانه ستا شولې. ټول غمونه راکه زه یې وړی شمه او غم دې کړم بلد د هر ستم سره، اوس په هره ګرانه لاره تلی شمه.